دلته د پولیو پاړه سټیج تھیټر روان دی. د دې لیکوال نور البشر نوید دی. د دغه ډرامې مثبت او منفي کردارونو د پولیو وایرس او د واکسینو په حق لا پیغام ورکړو. ننداره کوونکو کې ماشومان، ځایي مشران او د طب پوهان هم راغلي دي. دوی وایي حکومت د ډیر وخت راهیسې کوششونه کوي د پولیو وایرس له منځه یوړل شي، خو ځینې میندې او پلرونه خپلو ماشومانو ته واکسین نه ورکوي. دا نن چې کوم دلته کې دا غونډه شوې ده او دا کوم سټیج ډراما پرفارم شوه، نو ایز اے ډاکټر مونږ ډېر مودې نه دا سیز لږ غوندې مس کوو چې یاره دا سیز کمیونٹی لیول باندې دا سوچ پکار دی، دا فکر پکار دی. سب بیماری زمون دا سیدی چی داغی تعلق مور پلار سروم دی. پا غنڈا نڑای که پاکستان او افغانستان دو آخرنی حوادون دی چرت لا هم دا پولیو وایرس موجود دی او دا ماشومانو راتون که وقتی دا لوی خطر سرا مخامخ کرده دی. پاکستان اور افغانستان کی ہم دا پختانو علاقوں کے دا بدقسمت ہے سرا ماتا زرہ کی یرا دشی والا تو جسو کالونوں کی کدا وائرس ختم نہ شدہ وہ پختون وائرس نم سرا مشہور شیزہ کا جس رف پختانو کے دا دیر پاتے دا پختانو علاقوں کے پاتے دا بدقسمت ہے سرا بیا کا زن اوخار پتنوا خبر وکم نوخار کے دا ٹیم کے مونگا سرا دریسا و ریفیوزل دی پا خور کے مونگا سرا تل ازرا ریفیوزل دی پا خیبر پختنخوا کی دا پولیو واکسینینو پاڑا لا ہم زن خلق منفی فکرون کوی خو ډاکټران وایي د دغه ناوړه وایرسونه ماشومان خوندي ساتلو یوازنۍ لاره په وخت دوه څاڅکي اخیستل دي. د پولیو بل کوم علاج نشته. ډاکټر ظفر الله د تیرو شلو کلونو راهیسې د صحت په محکمه کې کار کوي. دی وایي د دغه ډرامې په لورې خلکو ته د پولیو واکسینو په اړه مثبت او مؤثره پیغام ورسېدو. نو د دې خپل یو کردار دی زمونږ رایټر لیکلو کې زمونږ د فنکاران په فنکاریو کې خلکو ته میسج رسوي. هغه هم دغه و چې دا بیماری د دې باره کې چې کوم تاسو شکوک شبات یا غلط دي دا یوه بیماری ده او د دې علاج نشته، مخنیوی بس یو لاره ده مونږ سره. نو انشاءالله چې دې سره بډای خلکو ته پوهې لاړه شي او دا خلک به پوه شي او دا میسج به خورېږي داسې انشاءالله. دا سل دوه درې سوه کسان نه دي، دا به هر یو کس داسې دا میسج خورې دا زرګون لکونو ته خبر لاړ شي انشاءالله. ډاکټران وایي د پولیو وایرس یو حقیقت دی او دا اکثره د پنځو کلونو څخه کم عمره ماشومان په ټول عمري ناروغتیا اخته کوي. کومو خلکو ته چې پولیو بیماری شوې ده ماشومانو ته هغه معذوره دي. زموږ په دې کلي کې مشته، زموږ په دې علاقه کې مشته، نو دا بیماری خو ډېره خطرناکه بیماری ده. پاکستان کې زیاتره د پولیو پیښې پختون میشتو سیمو کې رامخته شوی دی. په کال 2022 کې شل کیسونه تصدیق شوی وو او هغه ټول د خیبر پختونخوا جنوبی ضلعو څخه وو. تیر کال هم د خیبر پختونخوا په بنو ضلع کې درې، په اورکزی کې یو او دوه د سند صوبې کراچۍ نه رپورټ شوی وو. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.